نوی کور نوی ژوند د بی بی سی رادیوی ډراما. زرغونې خپلې مور فاطمې ته وویل چې امید ښوونځي ته نه وتللی. فاطمه د دې خبرې په اورېدلو غوسه شوه. امید وویل چې که پلار یې څپلۍ ورته وانخلي ښوونځي ته نه ځي، ځکه چې هم صنفیانې ملنډې پرې وهي. اوس به واورو چې فاطمه ولې مروره ده او نه غواړي چې له جانداد سره خبرې وکړي. فاطمه، ته په کوټه کې یا ما ته د سړي موشي ونه کړه؟ څه خبره ده؟ ولې غلې ناسته یې؟ زړه مې نه غواړي چې در سره خبرې وکړم. زړه دې نه غواړي؟ ته خو وایه چې ما څه کړي دي. نور نو څه وکړي؟ نه زما غم در سره دی او نه مې د بچیانو. فاطمې، نه پوهېږم چې نن دې بیا ولې ځان په غمو سوچیچلی. سمه خبره وکړه، څه پېښ شوي دي؟ امید خوراکی ستا له لاسه نن لوسي پښې ښوونځي ته تللی و. په مور مړې باندې ټولو ټولګیوالو خندلي وو، بس روز سترګو بېرته کور ته راغی. ټیکې، زما څه ګناه ده؟ که ما ورته څپلۍ نه وای اخیستې بیا به زه ملامت وم. ما خو ورته واخیستې، ته به ساتلی وای. ولې یوه ترې ورکه کړه؟ چې ورکه شوه د امید بلا پې ولګېده. که لس بچی دی وای ما به ویلي وای چې ملامت نه یې. یو دې زوی دی او یو دې لور. د دوی خمم چې نه خوري بیا نو یې څښه نه کوي. بس که فاطمې، نور مې نو د سر مغزه راته مخوره. د سر مغزه دې نه خورم. دنیا خو نه ورانې ده چې یوه جوړه نوې څپلۍ دې ورته اخیستې وای. دنیا نه ورانې ده، خو ستا نازولې زوی به نوې څپلۍ ورکې کړې وای. بس بس، تا ته چې زه هر څه وایم نه یې منې. ستا چرګ یوه پخه لري. چرګ مې یوه پخه نه لري فاطمې، رښتیا درته وایم. امید خوراکۍ مې په څومره خوارۍ په سبق ویلو راوز. اوس نږدې دی چې زړه یې له ښوونځي نه تور شي. نوې څپلۍ ورته اخلم، خو یو ځل یې ښوونځي ته ځم. چې څپلۍ چا په زور او زبردستۍ ترې اخیستي او که رښتیا د هلکانو په ټیل ماټیل کې ورکه شوې. کاشکې چې ورشي. که دومره ټیل ماټیل وي، خدای مه کړه کومه ورځ به خپله د پښو لاندې شي. څوک یې؟ زه یم سید محمد. دروازه خلاصه کړه. لږ صبر وکړه، دا دی دستی خلاصوم. سید محمده، ستړی مشي؟ خوار مشي اکبره. راځه کنه، ولې درېدلی؟ کور ته راشه، یوه پیاله چای به په ګډه سره وڅښو. له کوره دې زار شما، بیرته ځمه. د ګروي خبره څنګه شوه؟ د ګل محمد سره دې خبره وکړه او کنه؟ یاره، همدا لږ د مخه مې ورسره خبره وکړه. ګور اکبر خانه، ګل محمد له خپل کاره ډېر شکایت وکړ، ویلې چې د کار وبارې چندان مزه نشته. لکه چې سلای نه ده درکړې. یاره، د هوښیار بني آدم په نیمه خبره سر خلاص وي. سید محمده، هوښیاري کډه رانه کړې. د سرې خو په داسې ډنډ کې لاهو یم چې راوتل ترې نه ناشونی دي. داسې مه وایه اکبره، په دنیا هر کار شونی دی، ناشونی مه بوله. نه پوهېږم ولې دومره کم عقل شوم چې له سرور خان سره مې خیخي ومنله. هغه د پلارونو خبره مو ده چې هوښیار مرغه په دوه لومو کې بندیږي، همدا کانه په مام شوې ده. زړه ورته مه خوره اکبره، په الله پاک توکل وکړه، هر څه اسانیږي. ته ښه وایې، اوس شوی کار دی. مجبور یم چې له سرور خان سره یې وپالم، خو حیران یم چې د قمبرګون واده په څه شي وکړه. هماغه متل دی چې تشه لاسه ته مې دښمني. کاشکې یو څه موده درته کتلی وای. کله چې دې پیسې پیدا کړې وې بیا به د دوزوی واده په سړه سینه کړی و. د بدلانه همدا بدي ده. ما په خپله د بدل ورته وویل، ارمان چې مرکه مې نه وای منلې. څومره چې ژر کېږي سرور د خپل ورور احمد واده خلاصوي. زه خیر، داسې ورځې په هر چا راځي اکبره. داسې به وکړمه چې لکه چې کوم بل څوک پېژنې چې ځمکه مې ګاڼه کړي. نه نه، زما سره یو څه نقدې پیسې په کور کې دي، هغه به اسانه پور درکم چې ستا کار پې روان شي. وطن نجار شم،
پر اختیار چې وطن مور د مور پخوانۍ به څه ښه ویلي هر چا ته خپل وطن کشمیر دی وایم خپل وطن ګل وطن وطن خو له مور نه م خوږ دی خو افسوس چې لکه جان دادا څنګه دې سوړه سویلی وخت یاره بابا سما که سوله وایي نو وطن به له شاتو نه م خوږ شوی وی اوس نه پوهېږم چې له ټاکنو سره به کوم بدلون راشي که نه خامخا بدلون راځي تر کومه ځایه چې ما اورېدلي د راتلونکو ټاکنو تر څنګ د ریاستي جمهوري انتخابات هم را نږدې دي خلک له دواړو انتخاباتو نه تمه لري چې له خیره سره سوله راشي خدای دې وکړي چې راتلونکی ولسمشر داسې څوک شي چې د سولې لپاره موټې بډ وهي او ښه کلک ګامونه پورته کړي بس خدای دې له خولې واوره او ملایکې دې پې امین کړي خلک اوس د سولې په ارزښت پوه شوي هغوی وایي چې پرته له سولې ژوند مخته نه ځي خدای دې وکړي چې زموږ د خلکو توبه قبوله شي او سوله راشي چې نه درد نه جنګونه او نه جنازې وي داسې یو ژوند مې ارمان دی بابا اسلامه په ما خو دنیا تیره ده ده چې بچیان مو په سوله کې ژوند وکړي له خیره سره زر تر زره به دا هیله پوره شي جنګ لویه بدبختي ده بابا اسلامه نه دا چې خلک وژني خلک نالوستي کوي خلک وږې تږې کېږي بېکاره کوي یې در په در او خاورې په سر کوي یې ګلاله ای لورې هلته پاڅېږه کوم سوغاتونه او جوړې چې د اکبر دوی کورنۍ امیدې ته راوړي موږ ته یې راښکاره کړه چې ویې ګورو رابیه ګله ترور رښتیا وایي ته یې راوړه چې څنګه دي دغه دي بابو اوهو ګلاله ای خورې دا یوه جوړه جامې ورته راوړي دي هو ګل مکۍ خورې خود واده دپاره خو سرګنۍ همدا یوه جوړه راوړي وی دا خو ډېرې ارزان بیه جامې دي بل څه یې ورسره نه دي راوړي نه مورې بس همدا یوه جوړه جامې ورته راوړي دي دا خو یې ډېر غلط کار کړی له دې خو یې چې بیخي ورته راوړې نه وای ښه وه ناوې ته څوک داسې جوړه وړي بابو همدا به یې وس و چې وس یې نه درلود بل ځای دې خیخي کړی وای هر څوک خپله برسن ګوري بیا پخې غځوي مورې د خوشحالۍ خبره ده په دومره وړو وړو خبرو پسې به نه ګرځو چې نه پسې ګرځئ همداسې په سپک نظر به درته ګوري بېرته به مو په مخ وروارې کړی وای چې ورشه سامه قیمتي جوړه او نور شایان ورته راوړه رښتیا وایي د امیدې جوړه په لر او بر کې نشته دا باید نه و چې داسې ارزان بیه شایان ورته راوړي زه نو څه ووایم ګل مکۍ خورې که داسې په هره خبره پسې وګرځو له واده به لوی جنجال جوړ شي تم ښه نه یې ګلالۍ له ځانه دې مړی جوړ کړی همدا اوس یې چې په پخه تله ورسره ونه تلې ټول عمر به په درانده درته ونه ګوري اوس سره خپلوان یو امیده او قمبرګل چې خوشحاله وي مونږ هم خوشحاله یو نورې څه کوو که رښتیا درته ووایم زه د کوژدې له ورځې اندېښمنه یم په امیدې مې زړه سوځي څه ووایم چې د زرمینې په کور کې به ښه ورځ وویني ډېرې غریبې کورنۍ ته ودېږي د ګل په شان نجلۍ مو داسې چا ته ورکړه چې نیستي پې تمامه ده نور ځایونه کم وو مزې خو د پلوشې دي چې له غریبۍ به خلاصه شي داسې مه وایه بابو که امیدۍ واورې خفه کېږي خدای مهربانه ده چې امیده او پلوشه به دواړه له واده وروسته له خوشحالۍ ډک ژوند ولري دوتر کیه؟ اوهو دا څه اورم دا خو د ابدې ترور غږ دی راځه ابدې ترورې زه دلته یم شکر چې دوتر کیه که نه تر دې ځایه به هسې سرګردانه شوی وم ستړی مشې ته ستړی مشې ابدې ترورې زه څه وینم ویښه یم که ویده څنګه چې ته زما خواته راغلې ما خو هېڅ باور نه کاوه چې زه به تا بیا وګورم راځه دې خوا دغه څوکۍ باندې کښېنه خیر یوسي که رښتیا ووایم ما هم همداسې تصمیم نیولی و چې نوره هېڅ تا ونه ګورم ولې ما څه کړي دي چې تا داسې یو دم له ما نه مخ واړوو خلکو تا پسې ډېرې ډنډورې جوړې کړې وې چې شمله د خپل کمپاین لپاره خلکو ته پیسې ورکوي او د پیسو په زور غواړي چې خلک هغې ته رایه ورکړي ښه داسې خبره وه هو
خو بیا کله چې ما معلومات وکړ دا خبرې ټول درواغ وې. زه شکر چې په خپله په هر څه پوه شوې. هو کله کله چا باندې د خلکو خبرې ډیر تاثیر کوي لورې، خو شکر چې د هغوی خبرې درواغ راووتې. داسې ده ابدې ترورې چې زما د کاندیدېدو هدف او مقصد دا نه دی چې زه خپل جیب له پیسو ډک کړم، نه رایه په پیسو اخلم او نه خلک مجبوروم چې په پټو سترګو ما ته رایه راکړي. زه پوهیږم شاملې لورې، خو ځینې داسې کسان هم شته چې یوازې د خپلې ګټې لپاره ځانونه کاندیدوي. هغه کسان چې د خپلې ګټې لپاره دا کار کوي او په کمپاین کې په خلکو پیسې ویشي، کله چې په ټاکنو کې ګټون کې شي بیا خدمت نه کوي، بیرته خپلې پیسې ګټي. او دا خو معلومداره خبره ده شاملې، ما مستا پاک لډیرې پوښتنې وکړې. کله چې مې ښه زړه ډاډه شو نو راغلم، نور به که خیر وي تر اخره در سره ولاړم. خیر اوسې ابدې ترورې، که ستا په شان پوه او صادق کسان را سره وي نو زه به هېڅکله په دې کار کې ناکامه نه شم. زه به دعا کوم چې کامیابه شي، خو په مخ کې دې اوس هم ډېرې ستړې پرتې دي شاملې. که خواري ونه کې کامیابي ډېره سخته ده. خواري خواري به خود کوم ترورې. زه نن راغلیم چې تا یو ډیر مهم ځای ته بوزم، هلته به ډیرې ښځې وګورې او د خپل د زړه خبرې به ور ورسوې. نوی کور نوی ژوند د بی بی سی رادیوی ډراما. لمودی ورستا عبده د شملې دفتر ته راغله. شمله د عبده په لیدو خوشاله شوه او د هغې راتګ یې د ځان لپاره ګټور وباله. عبده وویل چې له خلکو یې د شملې په هکله ځینې خبرې اورېدلې وې، خو وروسته پوه شوه چې شمله ملامته نه ده. اوس به واورو چې شمله او عابده کوم ځای ته راغلي او څوک د هغوی راتګ ته خوشحاله دي. زموږ کارخانې ته په خیر راغلې شملې خورې. نوم مې دې اورېدلی و خو له نږدې مې نه وې لیدلې. ښه شو چې په خپلو سترګې مې ولیدې، راتګ ته دې ډېره خوشحاله شوم. او خدای دې تاسو ټول همداسې خوشحاله لري. ما له شملې سره ژبه کړې وه چې د انتخاباتو د کمپاین لپاره د داسې ځای ته بیایم چې هلته ټولې ښځې دي او ټوله ورځ خواري کوي چې ځان ته حلاله روزي وګټي. کور دې ودان ابدې ترورې، ډېره خوشحاله شوم چې نام خدای ډېرې ښځې د کار لپاره راوتي او په خپلو مټو یې ګټي. د خدای شکر دی چې د ولسوالۍ شورا ته له ښځو نام یوه نومانده لرو. ښه نو که بیا هم کومه پوښتنه یا داسې کومه خبره پاتې وي چې د انتخاباتو په هکله ورباندې نه پوهیږئ وی وایئ. شامله دې خیر یوسي، د انتخاباتو په هکله یې ښځې په زور او زیر پوکړې. له ډېرو ښځو سره چې مخ شوي یم د انتخاباتو له پروسې زیاتې نه دي خبرې. که موږ او تاسې ځانونه سره پوه نه کړو په پټو سترګو د رایه اچول هېڅ ګټه نه لري. ځکه خو مې دلته راوستې شاملې لورې چې د کارخانې ښځو ته د ګټه ورسېږي. خیر یوسې ابدې ترورې، خو مې خسر ویل چې د هغه په خوښه باید رایه واچوم. خو اوس پوه شوم چې هر څوک باید په خپلې خوښې خپل د زړه نومان ته رایه ورکړي، په رایه یې څوک نه خبرېږي. شکر چې پوه شوې. هر څوک باید د خپلې خوښې وړ او مناسب نومان ته رایه ورکړي چې هغوی ته د زړه له کومې خدمت وکړي. ښه نو غټې لورې، چې شازیه راشي زموږ له راتګه یې خبره کړه. دا هر څه چې شملې وویلې دا ټولې خبرې ورته وکړه. اوس نو موږ درنه ځو. دادی د بکس زنځیر مې خلاص کړه مورې، هغه یې خو جامې پکې کېده. ښه سمه ده. ګوره پاتینې لورې، زما خو پام په ځای نه دی، ټول شیان در سره راواخله چې کوم څه دې ایر نه شي. دا
اندېښنه مه کوه مورې، ټول شیان مې ځای په ځای کړي. یو دوه جوړه جامې راته پرېږدی، کله چې کور ته راتلم بیا به یې اغوندم. وی پلوشې، کوم بل ولایت ته خو نه ځې چې دومره وارخطا یې؟ تر بر کلي پورې دوه قدمه لاره ده، بیا به له خیره سره زر زر ځې او راځې. فاطمه رښتیا وایې لورې، له بر کلي تر کوز کلي دومره ډېره لاره نه ده. هر وخت چې زړه و د احمد دوی له کوره راتلای شي. مورې، له کوره لرې والی چې رایادېږي زړه مې چوي، زه به څه کوم؟ میونه مه ژاړه، د ژړا په ځای شکر وباسه چې په نیک نامه ودېږي او د خپل د بخت کور ته ځې. ډېر خلک د دې ورځې په ارمان دي، خو نه ورته برابرېږي. نکاح کول او واده کول سنت دی، باید سنت په ځای کړو. واده ته نه یم ورختا مورې، دې ته اندېښنه وړ یم چې د سرور خان په کور کې به څه ستونزو سره مخ شم او څه بدې ورځې به وګورم. بسم الله ووایه پلوشې، خدای دې نه کړي شیطان غوږونه دې کڼ وي. دا ته څه وایې؟ زموږ د ژوند او د سرور خان د ژوند تر منځ لوی فرق دی. هغه سر له اوسه موږ پورې ملنډې وهي او موږ ته کیانې کوي. نه پوهېږم وروسته له واده به څه خبرې واورم. اندېښنه مه کړه لورې، چې واده وشي بیا به دا هېڅ هم نه وي. ناظره، او ملک صاحب آدم خانه، څه یې؟ لږ پس راتېر چې ښه دې ولیدم، خو ځان دې تېر کړ. تا ته دې ویشي له خیره سره له مشتریانه به ولې ځان تېروو؟ تا ته دې ویشي چې څه شی واد راکړی وای؟ په پښو څه؟ چې په سر به مې ځان دېرې ته درسولی وای. نور به د ما د درې نوم په ژبه نه اخلي. ولې ملک صاحب ناظر ګل څه کړي چې له خیره سره له خپلې دېرې دې منې کوي؟ لږ پس راتېر شه، نږدې د دمو مېرمن راته مړه کړې وه. څوک؟ لرې د له مخې د لوبارو ترور یا دی؟ هو، هغې ته دې داسې درو ورکړي وو چې نږدې دې بلې دنیا ته لېږلې وه. سر یې عین ډاکترانو ته ورسېدو، ډاکترانو ته. تا ته دې ویل چې زما په داروګانو خو نااعلاج ناروغان جوړېږي، خامخا به د لوبارو ترور له خیره سره پرهېز نه وي ساتلی. دا دواګانې چې څوک خوري سخت پرهېز به کوي. تا ته دې ویل شي له خیره سره له ټولو خوراکونو به ځان پرهېزوي. پرهېز که کم وکړه، بنی ادم په خوړو ژوندی دی او ته یې له خوړو پرهېزوې. لږ پسې راتېر شه، اوس دې نه پرېږدم ناظر. ملک صاحب له خیره سره زارۍ درته کوم، ګریوان مې خوشې که. ملک صاحب آدم خانه، څه خبره ده؟ ناظر دې ولې له ګریوانه نیوله؟ خوشې که. څه کوې؟ ته بدبخته قاتل دې قاتل. لږ پسې راتېر شه، خپله کوژنې ټوله یې پرېږدم. تا ته دې ویل شي خوشې مې که ملک صاحب. خیره سره د ناظر ګل د میاشتې او مچ له وژلو زړه بوږنېږي، څه راته بنی ادم وایې؟ لږ پسې راتېر شه، اوس مو کوڅه ته راغلی. خوشې که ملک صاحب. څه کوې؟ چې سخته سزا درنه کړم نه دې پرېږدم. ملک صاحب تا ته وایمه خیر ده، خوشې که. لږ پسې راتېر شه، د جمال خان مور ته یې په خپل سر درو ورکړي وو، له مرګه را وګرځېده. خوشې به که ملک صاحب. ناظره، ملک صاحب څه وایي؟ که داسې دې کړې وي ښه دې نه دي کړي. ډاکټر خو نه یې چې کلیوالو ته نسخې ورکوي. جانبازه، تاسو دې ویشي له ملک صاحب هم اخلاص که، کله زاره به مې له خیره سره پړق وچوي. ملک صاحب وی به خیر ده، خطا تېره شوې ده، ځه بیا به چا ته دارو نه ورکوي. خیر ده. وایم راځه، ولې شاته شاته کېږي؟ پخې خو دې نه دي ماتې؟ پرېږده، د ښوونځي ادارې ته نه ځم. زور دی بیایم، ستا په خوښه خو نه ده چې نه ځي. وایم راځه. جانداد استاذه، څه خبره ده؟ لم صاحب رحیمه، خبرې ډېرې دي. خبر چې دا یو ځل ادارې ته دننه درولم، مخکې شه. امید خوشه که، چې هره خبر وي وی وایه. امیده بچو، څه خبره ده؟ هېڅ معلم صاحب. څنګه هېڅ خبره مه پټوه،
رختیا وایا سپلے کی دی چیرتے ورکی کلی دی چشای؟ مستی شی سپلے کیا؟ مانم سے میتا منیوی سپلے آغستی وی وایی چی پخوانزی کرانا ورکی شیوی دی زخوار اورا دتا نیوی سپلے نشم آغستی پخوانزی کسانا تی ورکی شیوی دی که قلم یا کتاب چای ورکشی وی یا خبره دی سپلے ورکی دل وی بیخی نوی واری دل داده خپلا دی تری پختنا وکا امیده بچو پلار دی چو وی من هر ایگه بچو وای چی سپلے دی چیر تاوری کشوی دی زرخ زده ده بوخ گی دیگوانزی پا دروازه که دیالکانو تیل ما تیل دیر و خانو بیا چه وشول یاو سپلے میلی پکه او اتا ازکا دیر تا باو ترا گرزی دلی ویکانا راو گرزی دم خو پایدا می نکڑا مالم سب رای ما خوانزی بیخی لپاما بد شوی زده تریتور ده وای خوانزی تا نزم لخوانزی نده نزرو ترن کی گی گوره امیده بچو دا خو وڑا خبره ده په وړه خبره څنګه سبقونه پرېږدي او ښوونځي ته نه راځي معلم صاحب که په ښوونځي کې دا لوي امید څه چې ډېر نور هلکان به هم ترې زړه تورن شي اندېښنه مه ورته کوه جانداد استاذه زه به د دروازې له څوکیدار او چاپړیاسان نه پوښتنه وکړم چې اصلي کیسه معلومه شي نن مې هغې خبرې چورت ډېر خراب کړ یوه شیبه به د دې ونې سوري ته کښېنم ګوندې وي چې پام مې لږ شان ته بدل شي وی شاملې لورې دا ته ناسته یې له لرې مې درباندې پام و خفه غوندې خیرت خو به وي څنګه کښېناستې ابدې ترورې یو غم نه وي خلاص شوی چې بل مې د لارې په سر راته شین شي غمونه دې خدای لرې لرې ولې څه خبره ده دا د ولسوالۍ د شورا رایو ته چورت وړی یم کار څه همداسې مخته لاړ شي خدای خبر چې د خلکو رایه لاسته راوړم داسې مه وایه لورې هیله منه اوسه ستا له خولې مې د دې خبرې اورېدو تمه نه درلوده وامې اورېدل چې کریم ډېر خلک دعوت کړي او ډوډۍ ورکوي څنګه کوم واده او خیرات لري که کومه بله خبره ده نه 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 یې واده دی او نه یې خیرات همدا د ټاکنو خبره ده اوس په میلمستیاګانو باندې د خلکو رایه راټولوي شاملې لورې په دې وړو خبرو باندې د سر مخ وګوه په کوم کار کې چې ریښتینوالي او ایمانداري نه وي هغه هېڅ ځای نه نیسي ابدې ترورې تا ته خو زما ژوند معلوم دی زه دومره وس نه لرم چې خلکو ته ډوډۍ ورکم او میلمستیاګانې جوړې کړم او نه مې زړه دا مني چې خلک د ډوډۍ په ورکولو رایې اخیستلو ته اړ کړم شاباس دې وي لورې ستا دا خبرې مې ډېرې خوښې شوې همدا اوس تا په خپلې ریښتینولۍ او ایماندارۍ زیات شمېر پلویان پیدا کړي دي ابدې ترورې ته باور وکړه چې له دې وکالته زه د ځان د ګټې نیت نه لرم دا مې نیت دی چې خپلو خلکو ته خدمت وکم ستا نیت راته روښانه دی لورې دومره ژر هیله له لاسه مه ورکوه دنیا په هیله ولاړه ده نو څه وکم ترورې که کریم همداسې زما د لارې خنډ شي ناوړه او بې ځایه تبلیغونه راپسې وکړي نو زه به څه وکم ستا اندېښنه په ځای دی لورې زه به څه ووایم زما هم درته زړه خوږېږي نوی کور نوی ژوند د بی بی سی رادیوی ډراما شمله د شازی د روب جوړولو کارخانه ته راغلی و او له ښځو سره یې د ټاکنو په هکله خبرې وکړې غوټۍ راتګ ګټورو باله ځکه چې د ټاکنو په هکله یې له شملې څخه معلومات ترلاسه کړل اوس به د کلي له ملا صاحب څخه واورو چې خلکو ته د ټاکنو په هکله څه وایي او جانداد د څه شي غوښتنه ترې کوي معزز ورونو تاسې یوه شیبه غلي شئ چې زه له تاسو سره یو څو خبرې لرم مهرباني وکړه ملا صاحب موږ ټول درته غوږ یو تا
تاسو خو خبر یاست چې په دې نږدې وختو کې که د الله تعالی رضا وي د ولسوالۍ د شورا ټاکنې پیلېږي. زه له تاسو ټولو غواړم چې تاسو باید هرو مرو په دې ټاکنو کې برخه واخلئ او خپله وجداني او ایماني دنده سرته ورسوئ. دا ډېره ښه خبره ده ملا صاحب، خو ومو نه ویل چې مونږ چاته خپله رایه واچوو. جان داد وروره، الحمدلله تاسو ټول نام خدا هوښیار او پوه کسان یاست، نو هیڅوک دا حق نه لري چې تاسو ته ووایي چې دغه کس ته رایه ورکئ، ځکه چې رایه ستاسو یو امانت دی او تاسو باید په خپله خوښه رایه ورکئ. مونږ څنګه پوه شو چې کوم کاندي ته رایه ورکو ملا صاحب؟ تاسو باید د رایه ورکولو په وخت کې ډېر دقت وکړئ او داسې کس ته خپله رایه واچوئ چې هغه یو صادق با ایمانه او کارپوه بنیادم وي چې سبا ورځ ستاسو خدمت وکړي. هو، مونږ ټول غواړو چې همداسې یو کس ته رایه ورکړو. که خلک دقت وکړي او خپل استازی یو نیک او کارپوه بنیادم وټاکي، نو د ټولو ستونزې به په ډېره ښه توګه حل کړي. مونږ هم کوښښ کوو چې همداسې یو کس ته رایه ورکړو، خو زه غواړم چې یو بله خبره هم وکړم ملا صاحب. څه خبره؟ مهرباني وکړه ووایه ملا صاحب. زه وایم که تاسو خلک پوه کړئ او هغو ته ووایئ چې تاسو باید سره له دې چې یو صادق او کارپوه بنیادم ته رایه ورکوئ، باید هغه کس د سولې په راوستلو کې هم کوښښ وکړي، ځکه چې خلک له هر څه نه سولې ته اړتیا لري. یاره جانداد وروره، الله تعالی دې تا ته خیر او برکت درکړي چې زه دې دومره مهمې خبرې ته متوجه کړم. دا خبره مې ځکه وکړه ملا صاحب چې سوله د ټولو خلکو لپاره ډېره مهمه ده. که سوله راشي له خیره، نو ټولې ستونزې به په ډېره اسانۍ حل شي. ډېره ښه خبره ده، زه به کوښښ کړم چې دا خبره هم خلکو ته وکړم تر څو هغوی همداسې یو سوله پال صادق او کارپوه کس ته رایه ورکړي. شکری خوری؟ وا شکری خوری، چیرته یې؟ څه وایې فاطمې؟ ته یې؟ هو زه یم. ته یو ځل انګړ ته راشه چې زما په کار یې. باندې درغلم. وی فاطمې، وای والورې، راځه ستړی مشي. بوره مشي خورې، دالمر له کومې خو را وخود؟ ایله به ایله چې د مونږ د کلا دروازه دې وټکوله. راځه راځه کنه، ولې والورې؟ نه خیر اوسي، زم چې ډېر کار لرم. تا خو راشه، د مونږ ډوډۍ تیاره ده، یو مړۍ وخوره بیا به لاړه شي. نه ژوندۍ اوسي، ما ډوډۍ خوړلې. زه راغلم چې تاسې خپل د ورور قمبرګل او د پلوشې د نکریز شپې واده ته خبرې کوم. ښه ښه، د قمبرګل واده دی، شکر شکر. هو، د نکریز شپې واده ته به ته، نرګس او شکیبا درې واړه راځئ. ښه ښه، مبارک دې شه فاطمې، شکر چې د قمبرګل واده له خیره سره کیږي. سمه ده، ولې نه، زه او نرګس ارو مرو درځو، خو شکیبا ولایت کې ده. خیر یوسی، په خیر راشئ. ستړی مشی فاطمې خورې، څنګه یې؟ ژوندۍ اوسې نرګس خورې، ښه یم. ته څنګه یې؟ کور کې خیریت دی؟ شکر دی، ولې انګړ کې درېدلی یاست؟ خو راځئ چې دننه کوټې ته لاړې شو، دمه به دې جوړه شي. ورته ومې ویل چې راشه کوټې ته لاړه شه او ډوډۍ راسره وخوره، خو بیړه لري. ولې، خیریت خو به وي؟ له خیره سره د قمبرګل واده دی، فاطمه سرخانه ده، زی چې د کلي ښځې د نکریز و شپې او واده ته خبرې کی. او رښتیا وایي نرګس خورې. زه شکر، هیله به مو لږ ساعت پکې تیر شي. خیر یاسئ، اوس زه راغلم چې بیا ته او شکریه د نکریز و شپې ته خبرې استئ، بیا راشئ له خیره سره. ولې نه، له خیره سره حتمن درځو. خدای دې د قمبرګل د ناوې قدم په تاسې باندې بختور کړي. آمین آمین، ژوندۍ اوسئ. مجیده، څنګه د نجارې سامان دې په لاس کې نیولی او روان یې؟ چېرته ځې؟ جانباز کاکا ته السلام علیکم. وعلیکم سلام، تا د نجارې سامان څه کوې؟ دا مې نوي له بازاره واخیستل. ښه، د څه دپاره؟ نیت مې کړی چې بیا له خیره سره خپل د نجارۍ دوکان خلاص کړم او کاروبار مې پیل کړم. ښه، دا خو ډېره ښه خبره ده. رښتیا ودې نه ویل چې اوس د ناروغي څنګه ده؟ له پخوا نه ښه شوی و که نه؟ هو، شکر دی، پس له دې چې د معتادینو شفاخانه کې مې علاج وکړه اوس بیخي ښه شوی یم.
زه شکر دی چې علاج دې وکړه او له دې لوی مصیبت نه خلاص شوې. که نه خدای مکړه اوس به د ټول ژوند تباه او برباد شوی و. هو والله، په هغه وخت کې چې زه په نشاخته وم ټول ژوند، کورنۍ، کاروبار رانه هیر و، بیخي لکه لیونی وم. پریشام چې نشه ډیر بد شی دی، خدای دې څوک په دې بد مرض نه اخته کوي. آمین. خو اوس ډیر خوشحال یم چې بیرته جوړ شوم او خپل کورنۍ سره یو ځای یم. اوس چې له خیره سره بیرته خپل کاروبار پیل کړي نو انشاءالله چې نور به هیڅکله نشې ته مخه ونه کړي. نه نه، توبه توبه، نور به هیڅکله یو سګرټ هم ونه څکم، ځکه چې د نشې له لاسه مې داسې بدې ورځې تېرې کړې چې تر آخر دومره به یې نه هیروم. زه شکر دی چې له هغه ورځو نه راووتې. وای بلا وا او برکت نو. خیر اوسې جان واز اکا. اوس به دغه دعا کوو چې نور د خدای پاک هیڅوک په دې بد مرض نه اخته کوي. هو، ځکه چې نشه ډیر بد شی دی، انسان بیخي له ژونده بیزاروي. معلم صاحب ابراهیم، معلم صاحب ابراهیم، تا تا وایم مجبین خوری؟ کم چرت که دوبیه، هر چه می در ناره کر جواب در را نکن. چه وایم، سر می در مکتب لنده خنو نخلاسیگی، بیا یه استون زره پیدا شویده. خدای دینه که بیا چه شوی؟ اگه خیال جانداد در شکایت کولو در پر رغاله و ویل چه چور از مخ که در امید سپلی در تا پا مکتب که ورکه شویده. وی دا چه وایی، سپلی چنگه ورکه شوی؟ در اگه پا خبرو شمس او نور شاگردانو د امید د چپلی سره لوبی کړی او هغه کوم بل خواته ایستا چوله. شاگردانو ښه کار نه دی کړی. جانداد تارکی ویل هر ورځ په مکتب کې شامل کیږي او د هغوی د وسه نه ده پوره چې بیرته خپلو بچیانو ته واخلي. یوازې د جانداد چیغه نه ده ختلې معلم صاحب، نور شاگردان هم هر ورځ شکایت کوي، کله یې قلم ورک وي او کله یې کتابچه او پنسل، هم دی زینو زینو بکسونه هم رکیگی. دا خوم دست نوشو پری خودلی، سبا و رز با کمبل لوی جنجال را پیخ شویی. خویران پاتی هم چه دی ستونزی تا با چنگ دی حال لار پیدا کهو. خوی اول لارش دم علم سای. تو خوی او ایا دی چیشی لاره؟ طول شاگردانو تا باید وی بیلشی چه دا بل چا دی مال خستل او غلاکول گناه لری، او که په مکتب کې د هر چا کوم شی پیدا کړل د مکتب ادارې ته یې د راوړي تر څو بیرته اصلي کس ته وسپارل شي. سوار ګله، تا ته دې ویل چې کلیوال د مخکې له ډوډۍ رابللي او که وروسته له ډوډۍ. تا څه وایې نازره؟ دلته چا وروسته له ډوډۍ خلک راغوښتي، خود به مخکې له ډوډۍ رابللي. تا ته دې ویل چې ټوکې مه کوه، هرو مرو ملمانم یواز ده سیل و ساتیره لپاره را گوختی او دوڑه موڑه دشتا ایلر دلوبه که کناتون را دیرو ملمانو تا چه خوری ورکه وی. عجیبی خبری که نازره، خوری بولی ورکه و دی خواه خواه سرگی واچه و او گورا چه توم را دیگونه پر نگرهو باردی. تا تا دیوشی داسه چه دنو لخیر اصلا نیمایی ملمانو تا لکه چه وچه دوڑه او ترخ چه ورکه وی. وی دا خو ملنډې نه دي، ټول ولس ته مو ایله دوه دیګې بار کړي. لرې د لمخې د کوس کلي ټول ولس خو په دې دوه مړیو خوروا وریشو نه مړېږي. ډېر یاو تبه وتې مه وایه نازره، ستا یې په موږ څه کار؟ زړه مو چې وریجې ورکوو که خوروا. تاته دې ویل چې راشه وګوره، د سرور خان په کلا کې لس کتاره ډول ډول دیګونه بار دي. لرې د لمخې سبر ګله، که ډوډۍ مکمه شوه نو راشه چې یو دیګې ډکم درته او ځان سره په کراچۍ کې اوسه. وایم خوله دې بنده که نازره. اوزه پرته له دې چې دلته سرخوږی جوړ کړې او شر واچه بلیس کانو لري زرنګې ورکړه دې ته. لرې د لمخې تازه له کوره وایې سره به داسې خوش دې نه پرېږدم که سزا مې در نه کړه. وایم نازرګل به نه یم.